نگاه به مطبوعات. نگاه به مطبوعات. برنامه گزارشات مهم یک هفته. در این برنامه گزارشات سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی و ورزشی یک هفته غزنی، افغانستان و جهان را شنوا باشید. این برنامه را روزهای پنجشنبه ساعت 8 صبح و تکرار آن را ساعت 6 شام همین روز از رادیو ملی غزنی فراموش نکنید. نگاه به مطبوعات. به نام و یاد خداوند بخشاینده و مهربان، عرض سلام و وقت بخیر خدمت تمامی شما شنونده های عزیز و علاقمندان برنامه نگاه به مطبوعات. من حسیب العابد هستم و فرا رسیدن حلول ماه مبارک رمضان را به تمام شما شنونده های عزیز تبریک میگم. شنونده های گرامی، تا آخر برنامه ما را همراهی کنید تا از تازه ترین اخبار غزنی، کشور، منطقه و جهان با خبر شوید. قبل از پرداختن روی گزارشات و اخبار یک هفته اخیر ولایت غزنی، روی تجاوز اخیر ملیشه‌های پاکستانی بر کشور می‌پردازیم. با ما باشید. حلقات خاص نظامی پاکستان بار دیگر در هفته روان به خاک افغانستان تجاوز کردند. مولوی ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی میگوید که آنان در هفته روان در ولایت‌های ننگرهار و پکتیکا هموطنان غیر نظامی ما را بمباران کردند و ده تن از جمله زنان و کودکان را شهید و زخمی ساختند. به گفته آقای مجاهد، جنرال‌های پاکستانی ضعف‌های امنیتی در کشورشان را با همین گونه جنایت‌ها جبران می‌کنند. همچنان مولوی ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی میگوید که افغانستان خواهان تنش در منطقه نیست، اما به هیچ متجاوز اجازه نمی‌دهد حریم افغانستان را نقض کند. همکارم در مورد گزارش می‌دهد. امارت اسلامی حمله شنبه شب ملیشه‌های پاکستانی بر بخش‌های از ولایت‌های ننگرهار و پکتیکا را به شدت نیکویش کرده و میگوید که با آن در وقت مناسب پاسخ محکم خواهند داد. مولوی ذبیح الله مجاهد در گفتگو با ملی نیوز میگوید که افغانستان خواستار تنش در منطقه نیست، اما به هیچ متجاوز اجازه نمیدهد که حریم افغانستان را نقض کند. هغه د خبره کوي چې موږ په مناسب وخت کې د غچ اخلو او هغه په دې باندې فکر کوي او خپل امکانات په چوکاټ کې به ان شاء الله د مطمئن هم څخه غچ اخلي. په تیر کې موږ ډېر ښه وجه غچ اخیستي ماشومان او ملکي خلک شهیدان کړي او موږ د دوی هغه نظامی خلک له منځه یوړل. آقای مجاهد می‌افزاید که امارت اسلامی خواستار روابط خوب با تمام کشورهای منطقه از جمله پاکستان است، اما افزوده که یک حلقه خاص در حکومت پاکستان با عنوان ابزار قدرت‌های بزرگ در جهت گسترش ناامنی و تنش در منطقه تلاش می‌کند. داسې نن پاکستان په قرض کې ډوب ده، داسې نن پاکستان په سیاسي بې ثباتۍ کې وخت تېروي، داسې نن پاکستان له ناامنۍ سره مخ ده. دا د همداسې خاص نظامی کړۍ د ناغلطو سیاستونو، د ناسمو سیاستونو او د پردیپالو سیاستونو نتیجه ده. سخنگوی امارت اسلامی میگوید که اکثریت مردم، علما و سیاستمداران پاکستانی که در سیاست نادرست اسلام آباد در قبال افغانستان دخیل نیستند، در حاشیه قرار دارند. دغه حلقه البته ډېر لوی ظلمونه کوي. تاسې به د عمران خان هغه سرنوشت ګورئ، هغه یو سیاسي څېره وه او ښه نیت د پاکستان په مورد درلود، څرنګه دسیسې ورته جوړې کړي. داسې نور په پوځ کې دننه هم ځینې کسانو شخصیتونه چې هغه د پاکستان خواخوږي وو، د سیمې خواخوږي وو او هغوی یو مثبت دریځ درلود، رغنده دریځ درلود، هغه نن په زندانونو کې پراته دي. آقای مجاهد حضور تحریک طالبان پاکستانی در خاک افغانستان را رد کرده و در پاسخ به ادعای بی اساس مقامات پاکستانی میگوید که هیچ کسی از امتداد خط فرضی دیورند عبور کرده نمیتواند. دروازې بندې دي، دوی سرحدي ځواکونه لري، استخبارات لري، پوځ لري. د ټولو سره سره بیا چې پاکستان کې ناامني پیښیږي، مسؤلیت افغانستان ته ورغاړې کوي. دا په خپله د دې په معنا ده چې وخړي او بانې جوړوي او سیمه کې ناامني او جنگ ته لمن وایي. سخنگوی امارت اسلامی می‌افزاید که مقامات پاکستانی همواره با هدف قرار دادن افراد ملکی به شمول زنان و کودکان در تلاش توجیه ضعف‌های امنیتی کشورشان هستند. و همچنان علمای دینی کشور تجاوز ملیشه‌های پاکستانی بر خاک افغانستان را محکوم کردند. باز هم همکارم در مورد گزارش می‌دهد.
علمای دینی حملات شنبه شب ملیشه‌های پاکستانی بر ولایت‌های پکتیکا و ننگرهار که در آن افراد غیر نظامی هدف قرار گرفتند را خلاف تمام ارزش‌های اسلامی و انسانی می‌دانند. آنان با نکوهش این حملات در ماه مبارک رمضان می‌گویند که هدف قرار دادن افراد ملکی به ویژه در این ماه عمل ناروا و در تضاد با ارزش‌های دینی قرار دارد. با گفته این عالمان دین، آسیب رساندن به غیر نظامیان در چنین ایامی به شدت ناپسند است و عاملان آن در برابر اعمال خود مسئول خواهند بود و با پیامدهای الهی روبرو خواهند شد. حملات هوایی پاکستان بالای خانواده های مسلمان افغانستان با همه موازین شرع در تضاد است، به خصوص این که در شب و آن هم در شبهای مبارکی که مردم مصروف عبادت رمضان می باشه. لذا از یک طرف ظلم است، از یک طرف پامال کردن مقدسات دینی. من بیا هم د پاکستان په دی ولسونو باندې او په هغه خلکو باندې چې دغه د فوج کوم کرګړن کارونه دي غربیانو یا د یهودو نصاراو په اشارو باندې تر سره کوي غږ کوو چې همدغه وخت دی دغه ظالم او جابر فوج نور له ګریوانه راونیسئ. موږ پوهیږو دغه نظام دا د پاکستان د ولسونو په ګټه باندې هم نه دی. از سوی دیگر شماری از شهروندان کشور به خصوص باشندگان شهر کابل حملات ملیشه‌های پاکستانی بر خاک کشور را نکوهش کرده میگویند که در دفاع از تمامیت ارضی کشور در کنار نیروهای امنیتی و دفاعیشان ایستاد خواهند شد. منګه اسلامي ملکو هم سره ډیر بد کار کړه. منګه د امارات اسلامي سره ته مارګه پورې ولاړ است. باید دا ټول خلک د افغانستان په دې باندې خپه دي، باید دا قصد نه واخیستل شي. موږ تاسو باندې فرض کاغذ هر زلمه د وطن که په خاور مېنی باید فرضي کرهته او د خپل مجاهدین سره وګه په وګه ودرېږي او د خپل د خاور نه دفاع وکړي او ښه کلک ماتونکی جواب موږ باید پاکستان ته ورکړو چې نور د سپوسی چې افغانستان کې داسې بچی شته چې د خپل خاور نه دفاع کولای شي او موږ ته د سماته ورکولای شي. این در حالی است که پیش از این نیز شهروندان کشور در واکنش به حملات قبلی ملیشه‌های پاکستانی بر خاک افغانستان در کنار حمایت از نیروهای امنیتی و دفاعی کشور عملاً دوشادوش نظامیان آماده دفاع از حریم کشور شدند. شنونده های عزیز، بعد از اخبار ولایت غزنی روی این موضوع بیشتر میپردازیم. میریم سری به رویدادهای یک هفته اخیر ولایت غزنی میزنیم. تغییرات اقلیم در سالهای اخیر به یکی از چالش‌های جدی در ولایت غزنی مبدل شده و پیامدهای منفی آن زندگی باشندگان این ولایت را با مشکلات روبرو ساخته است. مسئولان محلی در غزنی همچنان میگویند که برای کاهش خطرات ناشی از این پدیده در کنار بلند بردن سطح آگاهی مردم و تعداد 20 پروژه در بخش‌های آسیب‌پذیر از خطرات ناشی از سیلاب‌ها تطبیق خواهد شد. همکارم رسولی جزئیات می‌دهد. تغییرات اقلیم به عنوان یکی از چالش‌های جدی عصر حاضر زندگی مردم در ولایت غزنی را نیز تحت تاثیر قرار داده و نگرانی‌ها از پیامدهای آن روز به روز در حال افزایش است. مسئولان در غزنی میگویند برای کاهش خطرات ناشی از این پدیده برنامه‌های مشخصی روی دست گرفته شده است. آنان می‌افزایند که در کنار بلند بردن سطح آگاهی مردم در سال پیش رو حدود 20 پروژه در بخش‌های آسیب‌پذیر از خطرات ناشی از سیلاب‌ها تطبیق خواهد شد. اقلیمی بدلون سره د مبارزې په برخه کې هغه ساحې چې د سیلاب خطر ورته متوجه ده په غزنی ولایت کې د پلان مطابق موږ شل ساحې په دغه روان کال کې شناسایی کړې دي. د هغوی هغه د هایدرولوژي نقشې مو ترتیب کړې دي او مرکز سره مو شریک کړي دي. هلته چې هر ساختمان ته ضرورت وو په بعضې ساحو کې چې هلته د اوسېدنې کورونه زراعتي ځمکې زیانمنې کېږي ورې موږ کوښښ کوو چې اسنادي دیوال پروژه ونیسیږو او هغه ساحې چې هلته ډېر سیلاب راوځي د بند جوړولو لپاره ځای ولري هلته بیا د بند پروژه په نظر کې ورته نیسو. موږ د حج اوقافو له طریقه چې ټولو مساجدو ته او دغو له طریقه ټولو خلکو ته دا خبر رسولی ده چې دوی باید د چاپیریال ساتنه وکړي او د اقلیمي بدلون د منفي اثراتو سبب ونه ګرځي. د صوتي کلیپانو په خاطر مو خلکو ته د ملي تلویزیون او له ځینو نورو رسنیو چې دا خبر رسولی ده. در همین حال باشندگان غزنی نیز از تاثیرات منفی تغییرات اقلیم ابراز نگرانی کرده و از حکومت می‌خواهند تا اقدامات عملی و موثرتری را برای جلوگیری از این بحران روی دست گیرد.
که فکر وکړو هر څه د تیر په پرتله باندې تغییر کړی دی. مثلا به وخت بارونه ترسره کی، په هغه وخت چې بارونه باید ترسره شي واورې ترسره کی، نو په همدې اساس باندې د خلکو دپاره باید آماګاهي رامنځته شي. دوی ته وویل شي چې مثلا باید په هغه وخت کې چې واورې وریږي واورې باید ذخیره شي، او هغه وختونه چې مثلا بارانونه وریږي باید د باران به ذخیره شي. هوا گرم شود، دو وقتا هوا گرم نمیشه، یک دفعه سرد میشه و بارانهای غیر قابل پیش بینی میباره که خطرات زیاد برای مردم از لحاظ جانی و مالی دارن. مثلا بعض وقتا سیلاب ها میاد که خانه ها را میبره. کارشناسان محیط زیست تغییرات اقلیمی را یک چالش جهانی عنوان کرده و افغانستان را از جمله کشورهای آسیب پذیر در برابر این پدیده می‌دانند. به باور آنان مبارزه با پیامدهای تغییرات اقلیمی تنها از توان دولت خارج بوده و نیازمند همکاری مشترک مردم، نهادهای ملی و جامعه جهانی است. در بخش مبارزه این نمیشه که مثلا دولت به تنهایی نمیتونه که مبارزه کنه، باید مردم با دولت همکار باشه. دولت هماهنگی کنه، مؤسسات با هماهنگی مؤسسات روش‌های مبارزه با تغییر اقلیم، روش کاهش‌دهی. باید گفت که هرچند تلاش‌ها برای مقابله با تغییرات اقلیم در غزنی آغاز شده، اما نیاز است تا این اقدامات گسترش یافته و همکاری همگانی برای حفاظت از محیط زیست و مقابله با این پدیده تقویت گردد. دفتر مطبوعاتی قماندانی امنیه غزنی اعلام کرد که در نتیجه اقدامات نیروهای امنیتی 18 تن از افراد معتاد در مربوطات حوزه اول و سوم شهر غزنی جمع‌آوری و جهت تداوی به کمپ 500 بستر مدیریت مبارزه با مواد مخدر این ولایت منتقل شدند. برای 250 خانواده در ولایت غزنی کمک‌های مواد غذایی توزیع شد. ریاست امور شهدا و معلولین این ولایت با همکاری یک بنیاد بشردوستانه ترکی برای 250 خانواده کمک‌های غذایی توزیع کرده است. همکارم ذکرالله رسولی گزارش می‌دهد. همزمان با فرارسیدن ماه مبارک رمضان برای 250 خانواده نیازمند در غزنی کمک‌های مواد غذایی صورت گرفت. مسئولان بنیاد بشردوستانه ترکی می‌گوید که در این کمک‌ها آرد، روغن، لوبیا، مکرونی، بوره و برخی مواد غذایی دیگر شامل بوده که برای خانواده‌های شهدا و یتیمان توزیع می‌گردد. موږ د نننۍ په توزیع کې موږ تقریبا 250 کورنۍ ته د غذایي مواد د روژې خاص د روژې په خاطر آماده کړي دي چې په دې کې یو بوجي وړه شامل دي، نه 40 کیلویي ده، ترڅنګ یې 4 کیلو لوبیا ده، 4 کیلو وریجې دي، 2 کیلو بوره ده او 2 پاکټه چې 1 کیلویي کېږي مالګه ده او 4 پاکټه 400 ګرامه مکروني شامله ده او یو بوتل هم ترڅنګ 15 لیتره غوړي دي. در همین حال دریافت کنندگان کمک‌ها از این اقدام ابراز خرسندی کرده و از حکومت و نهادهای خیریه می‌خواهند که از آنان حمایت بیشتر نمایند. موږ ډېر خوشاله یو له اسلامي امارت سره چې دوی له موږ سره دونه کومک وکړو په دغو شپو کې، په دغو سختو شپو کې. نور هم له دوی څخه دغسې کومک غواړو چې دوی له موږ سره کومک وکړي، به اوس له خلکو سره له ټولو سره. از شهدا و معلولین رضایت داریم. همین کمک‌ها را امارت اسلامی قدیم کردن. دیگه از مؤسسات توقع داریم که برای قدیما کمک‌های بیشتر کنه، کفایت نمیکنه. این در حالی است که مدت پیش نیز از سوی وزارت زراعت، آبیاری و مالداری برای 1200 خانواده بازگشته در غزنی کمک‌های غذایی و نقدی توزیع شده بود. و همچنان ریاست احیا و انکشاف دهات ولایت غزنی اعلام کرد که برای 452 خانواده نیازمند در ولسوالی زنخان مواد غذایی توزیع شده است. این کمک‌ها با تمویل برنامه جهانی غذا و همکاری مؤسسه پاور تحت نظارت این ریاست به مستحقین رسانیده شده است. به هر خانواده 50 کیلوگرم آرد، 5 لیتر روغن و 6 کیلوگرم دال توزیع شده و روند توزیع طی 2 روز تحت نظارت مستقیم مسئولان مربوطه به گونه شفاف و منظم انجام شده است. 60 تن از جوانان از مرکز آموزشی حرفه‌ای ریاست کار و امور اجتماعی غزنی پس از آموزش‌های مسلکی فارغ شده و سند فراغتشان را دریافت کردند. همکارم ذکرالله رسولی گزارش را در مورد تهیه دیده است که با هم میشنویم. به گفته مسئولان این ریاست، این جوانان پس از تکمیل یک دوره 6 ماهه آموزشی از رشته‌های ترمیم موبایل، نجاری، خیاطی و انجینری برق فارغ شدند. علی محمد محمود آمر امور کاری ریاست کار و امور اجتماعی میگوید
که این جوانان پس از تکمیل آموزش ها آماده کار شدند و از مسئولان و نهادهای همکار می‌خواهند تا در زمینه فراهمسازی وسایل کاری با آنان همکاری کنند. موږ دلته تقریبا 4 حرفې لرو په دغه حرفوي مرکز کې. یو د موبایل حرفه او د نجاري حرفه او د خیاطي حرفه او د تعمیراتي برق حرفه. په مجموع کې په کال کې 2 دورې فارغان درلودل چې دغه اخیرنۍ دوره وه، نو تقریبا د 80 نفر شاوخوا کې مو فارغان درلودل. در همین حال نصرت الله که در بخش ترمیم موبایل آموزش دیده از فراغت خود ابراز خوشی کرده و میگوید که اکنون میتواند از طریق حرفه‌اش برای خانواده خود نفقه فراهم کرده و به مردم خدمت کند. داسې موږ ځوانان یو د کورنۍ مسؤلیتونه را لغاړي دي، نو زموږ لپاره دا یو ډېر ښه فرصت ولو. یعنې له ما سره خپل همدا فکر سر له ننه پیدا دی چې زه په دې بخش کې ما کار کړی، زده کړه مې کړې ده، زه سر له سبا باید یو دکان برابر کړم. د دې طریقه به زه به وکړی شم چې تر څو پورې کورنۍ ته نفقه برابر کړم. عید محمد که از رشته خیاطی فارغ شده از دیگر جوانان می‌خواهد که وقت ارزشمند خود را بیهوده ضایع نکنند و با یادگیری یک حرفه برای خدمت به جامعه و خانواده‌هایشان آماده شوند. موږ له نورو ځوانانو څخه هم دا سوال او دا پوښتنه ده چې باید دلته راشي تر څو د یو کسب او د کار څښتن شي. او موږ په اوله سر کې مثلا د موږ له عمره سره نه ښایي چې مثلا موږ په داسې سیند کې کار کړی وای، خو الحمدلله موږ ته د کار زمینه برابره شوله او موږ ته رانو خپل کار هم په مخ باندې یو. مسئولان ریاست کار و امور اجتماعی میگویند که در یک سال گذشته حدود 250 تن از جوانان از این مرکز آموزشی در رشته‌های مختلف فارغ شده و اکنون به گونه عملی در بخش‌های مربوطه مشغول کار هستند. و همچنان 67 تن دیگر پس از آموزش‌ها در بخش‌های کامپیوتر، زبان انگلیسی و مهارت‌های حرفه‌ای از سوی آمریت تعلیمات تکنیکی و مسلکی به همکاری مؤسسه نروژ در غزنی فارغ شدند. باز هم همکارم رسولی گزارش می‌دهد. 67 تن از جوانان پس از سپری کردن یک دوره آموزشی 3 ماهه الی 6 ماهه در بخش‌های کامپیوتر، زبان انگلیسی و مهارت‌های حرفه‌ای در ولایت غزنی فارغ شدند. این برنامه از سوی آمریت تعلیمات تکنیکی و مسلکی به همکاری مؤسسه نروژ راه اندازی شده بود. به گفته مسئولان، هدف از راه اندازی آن ایجاد اشتغالزایی و کاهش سطح بیکاری در جامعه بوده و از جوانان آموزش یافته می‌خواهند که از حرفه‌هایشان استفاده کرده و مصدر خدمت در جامعه واقع شوند. د افغاني غیرت نه د کار واخلي او د اسباب ډیزاین کی او هغه سند چې نن دوی ته ناروی ورکو یا سبا موږ ورکو ان شاء الله. د هغو سند دا یو ادنا کاغذ نه و، دا یو مسولیت ده. مسولیت دی ته وسپارل سو، ل خپل مسولیت سره د داسې کردار ادا کی چې هغه کردار د مسلمانانو د عزت او د وقار د ساتنې جوګه وګرځي. یو 50 کسان د انګلیسي ژبې او کمپیوټر زده کړو او 14 کسان د موټرسایکل ترمیم او سولر سیستم د انسټالیشن او نصب د سیمفونو څخه د فراغت شاهدان وو. نو په مجموع کې د انګلیسي او کمپیوټر زده کړو پروګرام چې د شپږو میاشتو لپاره او د حرفوي زده کړو سولر ترمیم او موټرسایکل ترمیم سیمفونه د 3 میاشتو لپاره دایر شوی. جوانان آموزش دیده با ابراز خرسندی میگویند که حالا میتوانند در جامعه خدمت کرده و عاید به دست آورند. زه 100% ان شاء الله باوري یم چې په دغه د کوم زده کړې چې ما کړې دي او موږ خپل همصنفیانو نو زه 100% په ځان باوري یم چې خلکو ته ترمیم کا انسټالیشن دا ټول وکم. دا کورس یو ډیر د اقتصاد له نظره کچیر موږ ما نشوي کولای چې په نورو کورسونو کې زده کړې وکم ځکه چې هغه فیسونه زیات ولو او دلته ما ډیر په فری ډول رایگان ډول زده کړې وکړې. قابل یادآوری است که چنین برنامه‌هایی می‌تواند به گسترش فرصت‌های آموزشی و دسترسی بیشتر جوانان به مهارت‌های مورد نیاز بازار کار کمک کند، امری که در دراز مدت به رشد اقتصادی و ثبات اجتماعی نیز منجر خواهد شد. و نیز دفتر مطبوعاتی قماندانی امنیه غزنی از جمع‌آوری 8 تن دیگر در پایوند به استفاده از مواد مخدر در شهر غزنی خبر می‌دهد. بر بنیاد این گزارش نیروهای حوزه 5 امنیتی 5 تن از افراد معتاد را از ساحات مربوطه جمع‌آوری و به منظور تداوی به کمپ صحی 500 بستر قماندانی انتقال دادند. همچنان 3 تن دیگر از سوی حوزه 6 امنیتی همراه با 108 گرم چرس بازداشت و جهت طی مراحل قانونی به مدیریت مبارزه با مواد مخدر سپرده شدند.
و ریاست حیوان انکشاف دهاتی ولایت غزنی اعلام کرد که با حمایت مالی برنامه جهانی غذا و همکاری مؤسسه پاور برای 842 خانواده نیازمند در ولسوالی واغز مواد غذایی توزیع کرده است. در این روند برای هر خانواده 50 کیلوگرم آرد، 5 لیتر روغن، 6 کیلوگرم دال و 30 بسته غذای تقویتی اطفال اختصاص داده شده است. این برنامه طی 2 روز تحت نظارت مستقیم ریاست و مدیریت امور اجتماعی ولسوالی با شفافیت و نظم کامل اجرا شده است. و الحاج مولوی سردار محمد مدنی معاون والی غزنی در هفته روان در دفتر کاریش با کمیته جلوگیری از تیل و مواد نفتی به کیفیت دیدار کرد. بر بنیاد معلومات دفتر مطبوعاتی مقام ولایت، این نشست به هدف جلوگیری از احتکار، جعلکاری و کنترل نرخ‌ها برگزار شده است. معاون والی غزنی در این دیدار راهنمودها و توصیه‌های لازم را به اعضای کمیته ارائه کرده و بر تشدید تلاش‌ها برای تطبیق بهتری امور تاکید نموده است. و ریاست شهروالی غزنی در هفته روان اعلام کرد که به دلیل افزایش غیر معقول بهای سبزیجات، مندوی بزرگ سبزی و مندوی قدیمی سبزی در شهر غزنی مهر و لاک شدند. ضیاءالرحمن رشیدی مدیر تنظیم مارکت‌های شهروالی غزنی گفت این اقدام با همکاری کمیته شهری به هدف جلوگیری از احتکار و تامین نظم بازار انجام شده است. به گفته وی با وجود هشدارهای قبلی به فروشندگان قیمت‌ها کاهش نیافت. شهروالی غزنی از تمامی سبزی فروشان خواسته است با در نظر داشت وضعیت اقتصادی شهروندان نرخ‌ها را به گونه عادلانه تعیین کنند. و شهروالی غزنی اعلام نموده است که به مناسبت فرارسیدن ماه مبارک رمضان در سرک‌ها، چهارراه‌ها و اماکن عامه شهر غزنی بنرهای دینی و ارشادی نصب گردیده است. این بنرها با محتوای احادیث نبوی و ارشادات اسلامی پیام‌های فضیلت رمضان، صبر، تقوا و خیرخواهی را به شهروندان منتقل نموده و به هدف تقویت فضای معنوی شهر و ترویج نظم، پاکیزگی و همدیگرپذیری تهیه شده است. شنونده های رادیو ملی غزنی و علاقمندان برنامه نگاهی به مطبوعات، این بود از آخرین داشته ها و تحولات یک هفته اخیر ولایت غزنی. سری به رویدادهای کشور میزنیم. در نخست شهروندان کشور تجاوز ملیشه‌های پاکستانی بر خاک افغانستان را محکوم کردند. همکارم در مورد گزارش را تهیه دیده است که با هم میشنویم. باشندگان ولایت‌های مختلف کشور در برابر حمله وحشیانه و تجاوز آشکار ملیشه‌های پاکستانی که سبب شهید و زخمی شدن افراد ملکی گردید، واکنش نشان داده و آن را به شدت نکوهش کردند. قاری نظام الدین و مولوی محمد، دو تن از باشندگان ولایت بلخ، ضمن محکوم نمودن این حملات میگویند که ملیشه‌های پاکستانی حرمت ماه مبارک رمضان را نگه نداشته و شهروندان بیگناه افغان را هدف قرار داده اند. نه شریعت و نه اخلاق اسلامی و انسانی این را اجازه میده. ما این را محکوم میکنیم. امارت اسلامی افغانستان انشاءالله در زمان مناسب و جواب بالمقابل خواهد داد. این کاری از وقت از دیر که او غلام حلقه به گوش یهود و نصارا است، دائم از یهود و نصارا امر میگیره و مردم مظلوم افغانستان در هر نقاط، در هر منطقه و در هر قریه و قصبات به شهادت میرسانه. در این حال شماری از باشندگان ولایت بامیان نیز حملات ملیشه‌های پاکستانی را نکوهش نموده و میگویند که آنان با تمام توان آماده‌اند تا از هموطنانشان در برابر این ملیشه‌ها دفاع نمایند. ملت افغانستان هیچ کس صبرش آزمایش نکنند. امور رقم که روسیه آزمایش کرد، امور رقم که امریکایی‌ها آزمایش کرد، اون امور رقم پاکستان هم آزمایش نکنه. در غیر از او هر کسی که باز به تنگ ما آقا جان به جنگ میآید. ما سر و جان از هموطنان ما دفاع میکنیم. هر قسمی که از توان ما باشه ما دفاع میکنیم، در برابر پاکستان ایستاده میشیم. باشندگان ولایت‌های نورستان، میدان وردک و پکتیا نیز میگویند که ملیشه‌های پاکستانی از سالها بدین سو همواره مردم ملکی را هدف قرار میدهند که این کارشان بدون پاسخ نخواهد ماند. موږ قرار ژوند وکړو او د موږ مملکت آسوده ترقی وکړي. دا پاکستان موږ نه مني په دې شکل چې پاکستان ته غاښ ماتونکی ځواب موږ ورنکړو
دا په هیڅ شکل موږ نه کینی. دوی ته د ټول افغانانو نفرت دوی په مقابل کې لا نفرتونه زیاتوي. نو د افغانستان خلک به دې ته مجبوره کا اخر چې دغه چې لکه څنګه چې روسانو سره وکړو امریکایانو سره وکړم دوی تم د هماغسې یو دښمن په سترګه وګوري. دا ستر ظلم دا وحشت لومړی ځل نه دی بار بار ترسره کیږي او دا ظلم د زغملو نه دی او موږ د نورستان ولسونه د خپل نظام سره اوږه په اوږه ولاړ یو که چیرې یو امر موږ ته وشي موږ په اطاعت کې ولاړ یو. حملات هوایی شنبه شب ملیشه‌های پاکستانی بر ولایت‌های ننگرهار و پکتیکا که در آن افراد ملکی شهید و زخمی شدند نه تنها در داخل کشور بلکه با محکومیت شماری از کشورهای بیرونی نیز روبرو شده است. و هیئت معاونیت سازمان ملل در افغانستان یعنی یونما شهادت و زخمی شدن غیر نظامیان در حملات هوایی ملیشه‌های پاکستانی در ولایت‌های ننگرهار و پکتیکا را تایید کرده است. یونما گفته که در حملات هوایی اخیر پاکستان بر افغانستان غیر نظامیان به شمول زنان و کودکان در ولسوالی‌های بهسود و خوگیانی ننگرهار و برمل و ارگون پکتیکا شهید و زخمی شدند. این در حالی است که شمار قربانیان این حملات به 17 شهید و 5 زخمی رسیده است. وزارت امور خارجه امارات اسلامی در واکنش به حملات هفته روان نظامیان پاکستانی به ولایت‌های ننگرهار و پکتیکا سفیر پاکستان در کابل را احضار کرده و یادداشت اعتراضی را به وی سپرده است. وزارت امور خارجه در اعلامیه میگوید که به طرف پاکستانی تصریح کرده که حفاظت حریم افغانستان مسئولیت شرعی امارات اسلامی است و پیامدهای ناگوار چنین حملات بر عهده طرف مقابل خواهد بود. این وزارت ضمن محکومیت شدید نقض حریم هوایی افغانستان و بمباران غیر نظامیان این عمل را نقض آشکار تمامیت ارضی افغانستان و اقدام تحریک‌آمیز دانسته است. و همچنان وزارت معارف اعلام کرده که در حملات شب گذشته ملیشه‌های پاکستانی 8 متعلم در ولسوالی بهسود ننگرهار شهید و 1 طالب علم مدرسه فاروقیه در ولسوالی برمل پکتیکا زخمی شده است. به گفته این وزارت متعلمان شهید شامل 5 پسر و 3 دختر بودند. در اعلامیه آمده که این حملات نشان دهنده دشمنی آشکار پاکستان با دین، تعلیم، مراکز تعلیمی و نهادهای فرهنگی افغان‌ها است. زلمه خلیلزاد نماینده ویژه پیشین آمریکا در امور صلح افغانستان حملات هوایی هفته روان ملیشه‌های پاکستانی بر ولایت‌های پکتیکا و ننگرهار را وحشتناک خوانده و محکوم کرده است. او در صفحه ایکس خود نوشته که این اقدامات نتیجه سالها تصمیم گیری های نادرست، بحران های داخلی و ضعف حکومتداری در پاکستان به ویژه بازگشت مکرر قدرت به دست نهادهای نظامی آن کشور است. خلیلزاد همچنان از حکومت پاکستان خواسته است در سیاستهای خود بازنگری کند. و هند حملات وحشیانه هفته روان ملیشه‌های پاکستانی بر خاک افغانستان را که منجر به شهادت و زخمی شدن غیر نظامیان از جمله زنان و کودکان شد به شدت محکوم کرد. رندهیر جیسوال سخنگوی وزارت امور خارجه هند گفته که این اقدام تلاش دیگری از سوی پاکستان برای سرپوش گذاشتن به ناکامی‌های داخلی خود است. هند بار دیگر بر حمایت خود از حاکمیت، تمامیت ارضی و استقلال افغانستان تاکید کرد. شنونده های رادیو ملی غزنی این بود از آخرین داشته ها و تحولات ولایت غزنی، کشور و منطقه. امید است که در این ایام ماه مبارک رمضان خسته نشده باشید و ما را تا آخر برنامه همراهی کرده باشید. تا برنامه بعد که بازم حسب الله در خدمت شما عزیزان قرار میگیرم. شما را به خداوند لایزال میسپارم. پیروز، شادمان و کامگار باشین. الله نگهدارتان. نگاه به مطبوعات. نگاه به مطبوعات. برنامه گزارشات مهم یک هفته. در این برنامه گزارشات سیاسی، اقتصادی، اجتماعی، فرهنگی و ورزشی یک هفته غزنی، افغانستان و جهان را شنوا باشید. این برنامه را روزهای پنجشنبه ساعت 8 صبح و تکرار آن را ساعت 6 شام همین روز از رادیو ملی غزنی فراموش نکنید. نگاه به مطبوعات.